که څه هم تمساح یا مگرمچ په خپله هم ډیر خطرناک دی او لزان سو چند لوی زناور ښکار کوي خو کله کله دی په خپله هم ښکار کیږي. د بورډ یعنی زړور په نوم مشهور د دې پړانګ هغه ویډیو په ټولنیزو رسنیو ډیره مشهوره شوې چې په سیند کې د تمساح ښکار کوي. د برازیل په ځنګلونو کې د پړانګانو د خوښې خوراک مگرمچ دی او ډیر په مینه یې ښکار کوي. هلته د موسمي بدلون یا کلایمیټ چینج له وجې د برازیل په ځنګلونو کې هم د اور لګیدلو پیښې زیاتې شوې دي چې په نتیجه کې یې د بیزوګانو او مارانو په شمول بیلابیل ځناور او مرغۍ په لوی شمېر کې مړې کیږي. خو په دغې حالاتو کې هم پړانګان د سیندونو غاړې ته وځي او زیاتره ژوندي پاتې کیږي. د زړور په نوم د دې پړانګ خپې هم څلور کاله وړاندې په اور سوځېدلې وې خو د ځناورو د ژغورنې لپاره کارکوونکو یې په وخت درملنه وکړه او دی په مکمله توګه روغ شو. دا راز یوې خوا ته که د اورونو لګېدلو له وجې د برازیل په ځنګلونو کې د نورو ځناورو او مرغیو نسلونه په کمېدو دي نو د ځناورو د ژغورنې د ادارې د وینا تر مخه د پړانګانو شمېر په کې زیات شوی دی. د برازیل په ځنګل کې تر اوسه د اورونو لګېدلو له وجې خواوشا د 25,000 مربع کیلومترو رقبې ځنګل سوځېدلی چې د ټول ځنګل نږدې 14% برخه جوړیږي.